سره له دې چې د سیمه او گاونډوی ګنشمیر مهمو هیوادونو په کابل کې خپل سفارتونه پرانیستي، خو بیا هم له دغو هیوادونو سره ډیپلوماتیک اړیکې بیرنګ او غیر رسمي دي. پخوانی ډیپلوماتان وایي اسلامي امارت تر اوسه نه دی توانیدلی چې له نړیوالو شرایطو سره ځان عیار کړي او له تور لیست څخه د لوړ پوړو چارواکو او مشرانو نومونه پاک کړي. دوی وایي سیمه او ګاونډیان بیا د اساسي قانون نشتوالی او د دایمي حکومت نه موجودیت له امله د افغانستان اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني. طالبان نو داسې وړتیا پیدا نه کړه چې نړۍ شرایط ته ځان عیار کړي، چمتو کړي او یا حداقل د تور لیست څخه خپل نومونه لرې کړي، ځکه د یو مملکت چارواکي په تور لیست کې د یوه ستونزه هم جوړولی شي. دوهم مسله معمولا دا ده چې دوی چې د کابینه دایمي نه ده، ګاونډیان نړیوال دا فکر کوي چې دا حکومت موقت حکومت ده، ځکه هلته معیاري سیستمونه لکه اساسي قانون هغه مسایل هم لا تر اوسه پورې جوړ شوي نه دي. او درېیمه مهمه مسله د دوهې تړون ده چې هغه امریکا غواړي هغه پلی شي، نو بنا ټوله نړۍ تقریبا دغه امریکا او روسیې ته ګوري. که چیرې دوی یو طالبان په رسمیت وپېژني، بیا دوی په اوتومات توګه په ډیپلوماتیکو اړیکو کې بیا رسمیت پیژندنه تر ټولو مهمه یادیږي، او د دې لپاره د هغه هیواد حقوقي شخصیت منل مهم دي. خو نړۍ تر اوسه اسلامي امارت ته د حقوقي شخصیت په سترګه نه ګوري، چې له امله یې ډیپلوماتیک تعاملات پیکه دي. ډیپلوماتیکو مسایلو کې اړیکو کې تر ټولو مهمه خبره هغه د یو هیواد د دولت رسمیت پیژندل دي، د هغه حقوقي شخصیت منل دي. له بده مرغه د اسلامي امارت په راتګ سره تر اوسه پورې په نړۍ کې هېڅ هیواد هم اسلامي امارت ته د یو حقوقي شخصیت په توګه باندې نه ګوري. له دې امله د سفارتونو خلاصول یا هم د اړونده تعاملاتو ترسره کول هغه پکې بیرنګ او تک دي. سره دې چې په ځینو هیوادونو کې د اسلامي امارت لخوا نه ډیپلوماتان ګمارل شوي دي، ولې هغوی حقوقي شخصیت لا هم نه لري. خو ځینې بیا په دې باور دي چې افغانستان له یو ستر ناورین او اشغال تازه وتلی دی، او له هیوادونو سره ډیپلوماتیکې اړیکې ټینګول وخت او شرایطو ته اړتیا لري. کارپوهان وایي اوس اسلامي امارت ته پکار دي چې له ګاونډیو سره د خپلو اړیکو تعریف پیدا کړي او بیا عملي ګامونه واخلي. افغانستان د یو ستر ناورین نه وتلی، د اشغال نه وتلی، د ایالات متحده امریکا پر خلاف دلته ستر مقاومت او جګړه وشو، نو ډیپلوماسي وخت او شرایط غواړي. زه په دې اند او باور یم چې امارت اسلامي افغانستان د تر ټولو د مخه د خپلو ملي منافعو په رڼا کې د خپلو ګاونډیانو سره د افغانستان د روابطو تعریف پیدا کړي. اسلامي امارت بیا وایي د سیمې مهمو هیوادونو تر څنګ له ټولو سره عادي او نارمل اړیکې لري. روابط اسلامي امارت روابط له مختلفو هیوادونو سره د روسیې په شمول نورمال او عادي دي. روسیه، چین، پاکستان، ایران، ترکیه، قرغزستان، ازبکستان، متحده عربی امارات، قطر او سعودي عربستان هیوادونو په شمول ګڼ شمیر نړیوال سازمانونه هم په کابل کې فعال سفارتونه لري او ډیپلوماتان خپل چاري پر مخ بیایي.